کله کله د انسان کارونه ډیر شي یا یې زړه په څه غمونو کې راګیر شي. هر اشنا ترېنه ګیله کړي چې زه یې هیر کړم، د ډیر غم د لاسه ځان هم ترېنه هیر شي. په شروع کې هره یاري خوند کړي، خوند یې ورک شي چې څه لږ وخت پکې تیر شي. ای رحمانه د ملګرو خبر اخله، هسې نه په بې وفاو کې دې شمیر شي. چې مې مینه خدای په تا باندې پیدا کړه، ترکه ما په هغه ورځ خپله رضا کړه. اوس دا ستا رضا وفا کړي که جفا کړي، ما دا ستا جفا قبوله په وفا کړه. ما و درست جهان ته شا و تا ته مخ کړو، تا و درست جهان ته مخ و ما ته شا کړه. که په فضل مې بخې فضل دې لوی دی، که حساب را سره کړې دوزخ مې ځای دی. سپک بشي خفه بشي او خوار بشي، ډیره مینه مه کوه بیمار بشي. کله چې د بخت آینه ماته شي، ناس به په جومات کې سنګسار بشي. ته چې څو ژوندی یې قدر مه غواړه، مړ شه د تمام دنیا یار بشي. دغه شان لړل کوه تپل کوه، سم کار چې ونه کړې ګناهګار بشي. ته خو حجي شولې مکې ته لاړې، احرام دې وتړو کعبې ته لاړې. ستا په ګاونډ کې چا د لوږې جړل، ثواب دې پرېښودو روضې ته لاړې. مال دې حلال و که حرام دې یوړو، دا خو منم چې مدینې ته لاړې. دلته دې حق د خوار غریب وخوړو، هلته شیطان ولې توبې ته لاړې. دلته دې وینې د غریب وسکلې، هلته زمزم غواړي چینې ته لاړې. ستا د نامې سره یو ټکی زیات شو، حاجي صاحبه تماشې ته لاړې. دلته کې لاره د جومات بندوي، هلته ثواب ګټې عمرې ته لاړې. د چا زیارت د چا روزې له نظم، مور مې ژوندی ده زه عمرې له نظم. کور کې مې پلار راته ضعیفه پروت دی، حج په ما کېږي خو مکې له نظم. معذوره خور را پسې ونه جاړي، د دغه یارې سه روزې له نظم. روزي رسان د رونو نه یم خو، مشر یم چرته تماشې له نظم. د کور ودان انتظار مې وژني، بې وخته زه د چا حجرې له نظم. ګوهره زه هم دروازه لرمه، ځکه د بل چا دروازې له نظم.